بیا هم خر اغلاس قدر من دریدون کو جواندون سهار خبرونه گوری پا جوانده بانه باندی مگه هم کو خدا کو چی بیلا بیل کدرون زوانان پا خبرونه کی ولرو تر چو خبرونه لاش رایستا گلواری نشی قدر من دریدون کو پا ننه خبرونه کرا سرا ده دولت سمی نهی ده دولت آباد ده کلی ده زوانان و رئیس سید عمر کرو خیل سیبرا سرپانه نهی خبرونه که دنن با ده زوانان بستونز و مشکلاتو باندی غکیگو کړو خیل صاحب ته ښه راغلاست وایئ. والله دې وکړي چې شایسته او ګلورین سهار به پیل کړی وي. ستړي مشئ، په خیر راغلی، هر کله راشئ. مننه الکوزی صاحب، خدای وکړي چې روغ جوړ یاستئ. د ژوندون ټولو کارکوونکو او لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وایم. سهار مو په خیر، کور آباد، الله مو آباد لره، او خوشحاله اوسئ چې راغلی خپرونې ته. ډېره مننه کوو. موږ هم کوښښ دا کوو چې بېلابېل کادرونه په خپرونه کې له ځان سره ولرو، ځوانان په ستونزو مشکلاتو باندې وغږېږو. ډېری وروڼه چې موږ سره په خپرونه کې اړیکه نیسي، په خاص توګه هغه ځوانان چې په قاچاقي لارو باندې ځي، د هغوی ستونزې مشکلات ډېر وي او موږ سره یې شریکوي. نو ښه خبره دا ده چې ځوانان په خپل وطن کې خوندي پاتې شي. تاسو هم ګرځندی وي، ځوانان به درته راځي، مشورې به درنه اخلي، تاسو به هم ورته مشورې ورکوئ. د ځوان مسؤلیت په ټولنه کې څه دی؟ ځوانان باید څه وکړي؟ مننه الکوزی صاحب. ځوانان خو سیده حتمن زیاتره د وطن سره ډېره مینه لري، او هغه ځوانان ځوان نسل چې نه وي نو بیخي د وطن بیخي هېڅ شی هم نه ده. دا ځوانان دي چې د افغانستان سره همکاري او مرسته او منډې رامنډې هر شی ترنه تشکیل کوي، او هغه ځوانان چې لوس په دې وطن کې کاروبار نشته، روان دي په کچاکو لارو باندې، یعنی ډېر وضعیت یې ور خراب کړی ده. اوس هم شاید تاسې خبر یې چې ځوانان ډېر ځوانان له منځه تللي دي. څوک سینو وخوړه، څوک وروره غلو ونیول، لاسونه یې ترې پرې کړه، ګوتې یې ترې پرې کړې پیسو په بدل کې. دا وجه څه شی ده چې ځوانانو ته کاروبار نسب دې وطن کې؟ حتی په دې وطن کې کار پیدا شي، ولې داسې لاړ شي؟ ولې یو مشکل ځان ته پیدا کړي؟ نو دغه مشکل ده په دې وطن کې چې کاروبار نسته دې خلکو. کورنۍ باید د خپل ځوانانو په وړاندې باندې څه وکړي؟ دغه ډېری وروڼه چې موږ سره اړیکه نیسي یا نظر را شریکوي، کړو خیل صاحب وایي چې ځوان سره خو دومره روپۍ نه وي، دومره پیسې نه وي، خو بیا هم د کور مشران چې دي یا ورته په ټیک وکړي، یا ورته قرض کړي، یا په کلي کور کې چې یو څه لري دا ورته وپلوري. مشران باید څه وکړي د کور؟ مشران باید د دې لاسنیوی وکړي، ځکه چې په هر کور کې واته نهه نفره فامیلونه دي، یا مشر زوی یا وروري کاروبار نسته، دوی په خپله په نشو تماشو ساري. له بده مرغه دې ته رسوي چې دوی خپله دې لارو ته سیخ کړي او ووځي. زیاتره ځوانانو سره ما مشورې کړي، میټینګونه مې ورسره کړي. هغه وایي چې اوس داسې ډېر ځوانان دي، تعلیمونه یې کړي، ډیپلومونه لري، وظیفې نه لري، کار نه لري. د دې په خاطر هلته خو څه شی نشته ده چې څومره ځوانان تللي دي. ما دا ټولو ځوانانو ته درخواست ده چې دوی بېرته خپل وطن ته راشي، په خپل وطن کې کاروبار وکړي. لږ دي، تل دي، او زیاتره هغه ځوانان چې دي ډېر سخت حالاتو کې دي. دا اوس هم تاسې فکر وکړئ، ډېر په بد وضعیت کې قرار لري. څوک یې د پوښتنې نشته، څوک یې د غوښتنې نشته چې بېرته راوړي یا راولي دې ته په کار ولګوي. نو دا مشکلاتونه په دې ټولنه کې شته. ښه، ډېری چې خپلو کورنیو سره پخوا تللي دي، میاشتې که په ایران کې دي، که په دوبۍ کې دي، سعودي کې دي، یا هم په لندن، جرمني، فرانسه کې دي، هلته چې د افغانانو کوم حالات ګوري، د ځوانانو په بالخصوص ډېرو ته ځورېږي، ډېرو ته کړېږي، او بار بار موږ ته هم پیغامونه رالیږي چې باید ځوانان خوندي پاتې شي، په خپل وطن کې پاتې شي. کله چې د پروژو یادونه کېږي یا د باسازۍ یادونه کېږي، ډېری ولسونه ورته خوشحاله وي چې یو خو به ځوانان ته پکې یو زمینه د کار برابره شي. ماشاءالله قانونه لرو، زیرمې لرو، څه کول پکار دي، څه باید وشي؟ لا په کار خو دولت ته دا دي چې هغه ځوانان چې خارج کې دي ټول په غوښتنه باید راشي. دلته غټې غټې پروژې لرو، یو مثال به درکړم لکه قوشتېپې کانال. دې کې زیاتره خلکو ویلي چې دې کې ډېر کسانو ته ضرورت ده، کار باید شروع شي. متاسفانه خلک به کار کوي خو په هغه تعداد نه لکه دوی چې ویلي. مثلا داسې مس عینک کان دی، موږ تاسې په وطن کې دې باندې باید کار شروع شي، ځوانان پکې خوندي شي. همداسې نور کانونه دي، ډېر کانونه لرو، د ډبرو دي، نور داسې دې دپاره باید دوی زمینه جوړه کړي، او هغه ځوانان چې هلته دي ډېر په تکلیف دي، باید راوغوښتل شي او د کار زمینه ورته برابره شي. ډېری وخت سید عمر صاحب، لکه څنګه چې موږ تاسو هم ګرځندی مخکې مو یادونه وکړله، اړیکې هم ډېرې راځي،
ډیره وخت د ټکر پیخي ډیر شي ودی البته په ټول افغانستان کې په خاصه توګه باندې ځوانان ته څه پیغام لري ځکه چې په دې لوی لارو دی به احتیاطی کوي چې به احتیاطي لوجه یا ټکر مینځ ته راځي ډیره وخت چې دوی د چکر لپاره چیرته ځي لکه څنګه چې اختر تیر شو یا ځاځي اریوب تا یا کونړ نورستان ټول افغانستان چې د چکر ځایونه لري زموږ ولسونه ځوانان ځي د چکر لپاره ډیره د سیندونو کې د ګرمۍ له وجې لامبي خپل ژوند له لاسه ورکوي د یو ځوان په صفت دغه ځوانانو ته پیغام څه پیغام لري څه باید وشي متاسفانه ماما دغه نوي ځوانان چې دي یو تعداد ټول نه زیاتره لیسنسونه نه لري ګاډو ته په خپل سر کېني زی دا فکر نه کوي چې ورور زه د غلار باندې ځم به زه ګزاره وکړم په طبیعت لاړ سم په کم صورت لاړ سم زیاتره اوس دغه نوي ځوانان چې دي زیاتره په نشو تماشو راغلي دي هیڅ د چی شي پام نه کوي نه چی شي پروا کوي زه اب څو ورځې مخکې مې ننګرهار ته تلم په لار کې دوه درې پېښې سوې وې همداسې په لتابن باندې مثال پېښې کېږي همداسې په لوګر ایوب ځاځی ته خلک ځي چکر ته نو دغه ځوانانو نه هیله کوم چې ډېر په احتیاط ډېر په هغه لاړ شي او ځان ته توجه وي ولس ته توجه وي باید نو کوم ترافیکي قوانین چې دي دا باید پر ځان باندې عملي ځان کې لیسنس نه لري مثلا یو سړی چې ګاډي ته خپل سر کېني رواني دل دین نه خبرې زه په څوک زم ګولایي ده نه ده نو دا مشکلاتونه سته ډېرې اوس موږ چې په لارو ځو یا موږ سره اړیکې راځي د بېلابېلو سیمو نه چې د کابل جلال آباد په لویه لاره باندې ترافیکو ته داسې عالي ورکړي دي که یو موټر تیز ځي په 2000 متره کې هم دوی کولی شي چې یو غږ پرې وکړي ورته ووایي چې دغه موټر سرعت چې دی دا کنټرول کې تیز ځي باید ورو لاړ شي نو باید کوم قوانین چې ترافیکي قوانین دي دا به موږ تاسو په ټول افغانستان باندې عملي ډېری ځوانان لامبو یاده نه وي او په سیندونو کې لامبي به د سیند خوراک شي سیند یوسي کلي ولس ورسره هم په عذاب وي کورنۍ ورسره هم په عذاب وي دغه ځوانانو ته څه پیغام لري ځکه د کلي د هېڅ نه خبر نه وي چې هغه کلي ته دوی ځي یا د چکر لپاره د دې نه خبر نه وي چې دا سیند ژور دی نه دی تاسو به هم داسې په څو ورځ مخکې د پېښه په کونړ ولایت کې موږ تاسو اورېدلي وي مهرباني پر دې وغږېږئ صاحب زیاتره ځوانان چې دي د یوې ساحې د بلې ساحې نه خبر نه دي چې دلته اوبه شته ځوانان دي که نه مستي نیولې دي څو ورځې مخکې هم په پکتیکا کې ځوانو په دغه ساحو کې د خلکو غم لګولي دي سې دې دوره اوبه دي دې ته باید ګډ نه شي نه څوک لامبو پکې وکړي که نه یو نفر ځوانو تللی په خپل سر ځانو رغه کړی بیا هغه کلي ولس خلک ډېرو سره مصروفه وو بیا راوښکه په ډېرو تکلیفو باندې نو زیاتره هغه ځایونه سې جوړ شوي دي د دې دپاره نه دي جوړ شوي چې دوی لامبوزي پکې وکړي هغه لامبوز دا نه وي خپل ځان د ژوند له لاسه ورکړي نو مشکل دا ښه خبردار چې دوی باید جدل له دېونه ځان کنټرول کړي باید ورنه شي ځکه اوبه خو داسې یو شی داسې یو ورې ډوب کړلې بیا لاړلې بیا مشکل نشته چې تاسو څوک راوباسي نه دوره سیستمونه لرو موږ تاسې په دې هېواد کې چې زر لاړ شي زر راونیسي نه لامبوزن لرو مشکلات دا ده ځوانانو ته مې دا خاص ده چې دېونه باید ډډه وکړي د توکو نه هم ډېر شکایتونه راځي چې توکي په بازارونو کې ډېر په لوړه بیه باندې پلورل کېږي غوښتنه مو دوکاندارانو ورونو نه څه ده څه باید وکړي الکوزای صاحب د بازار کنټرول خو ماشاءالله په خوانه ډېر ښه سوی ده که څوک ډېر شکایت کوي هسې کوي او موږ تاسې فکر وکړو اوړه 2000-3000 ته رسېدلي پرون موږ یو دوست واخیسته په 1500 همداسې غوړي هم ارزانه سوي دي هغه دوکانداران چې له ریټونه خبر نه دي په خپل سر یې ورکوي هغو سره باید قانوني چلنج وشي هغه دوکانداران چې په دوکانو په مخ کې خپل سیستم خراب کړی یو چې زر شی په یالو کې اچي یالو مخې بندې کړي دي نو دې ته مې خاص ده چې دوی خپله صفایي په خپله وکړي ټول کارونه د شروالۍ ته نه سپاري چې دا باید موږ دوی سره همکاري وکړو یعنی د چاپیریال په ساتنه کې چاپیریال په ساتنه باندې زیاتره ځینې زه ګورم هغه ساحه ډېر بدرنګ کړي په پلاستیک او په کاغذ یو شی بل شی بیا چې بارانونه کېږي سید عمر صاحب موږ به چې بارانونه وشي یا ګلۍ وشي آفتونه د لرې وي د دې وطن نه نو په دې کوڅو کې داسې اوبه را روانې وي لکه سیند چې راغلی وي نه ګلالي ماشومان تللی شي نه مشران تللی شي که هغه مدرسې ته ځي یا مسجد ته ځي نو خویندې میندې هم په تکلیف کې وي همداسې په دغه سلیم کاروان ساحه کې یالې بندې شوي دي همدې پلاستیک او دېګان یو شي بل شي له وجې نه دا اوبه راځي په دې کلي باندې
متاسفانه د سورې مخې سي بارانونه سي په دا کورو په مخ کې وبد سي ډنډ وي سي تقریبا نیم متر یو متر وبوي وي خلکو دیوالونه ونړول نو بیا دکاندارانو ته ما دې نه یو هفته مخکې خاص کړی و چې دا مخ صفایي مو وکړي سي الې باندې نه سي نو خبره یې ونه منله بیا شروالۍ راغله ټول شیان ترېنه ویوړه او ښه کار یې ورسره وکړه ځکه سي بیا دوی خپله مخه په خپله صفا کوي نو باید ټول کارونه مونږ تاسو شاروالۍ ته هم پرېږدو دو راغند رول باید ځوانان او ټول مشران باید وکړي خدمت وکړي زیاتره ساحو کې مونږ خپله د سیستم جوړ کړی د هر کلي نه یو پنځله شل کسان ځوانان دي جمعه یا شهر غوندې یو شی کوو یا لیم پاکوو او بعضې کارونه خپله مو سره کوو ځکه چې شاروالۍ دوره توان نه لري چې دوی په خپله دوره کارونه وکړي مونږ باید لاس ورکړو او سره یو ځای شو ډیره مننه سید عمر صاحب چې راغلی خبرونه ته کور ما باد خوشاله اوسې په خیر کې څه پیغام څه لرې والله خیر کې خدا پیغام لرم الله تعالی دې وطن کې امن امنیت نورم راولي او ځوانانو ته مې دا خاص ده چې په خپل سر باید په کچاکی لار ولاړ نه شي د خپل وطن کې دوی اوسي خدای مهربانه بادشاه ده دلته به کار هم ورته پیدا شي سیستم به ورته برابر شي او له بعضې د نشهیي حالاتو نه دوی ډډه وکړي زیاتره ځوانان په دې روږ دي دي او خواست مې ورته دا ده چې دا نشې تماشې دې بندې کړي ځکه چې نه په ټولنه باندې بوج شي او نه په کورنۍ ډېره زیاته مننه سید عمر صاحب چې راغلی خپرونه ته کور به باد خوشحاله شو ډېره زیاته مننه سید عمر کړوخیل صاحب راسره په خپرونه کې دولس منهی د دولت آباد د کلي رئیس راسره په نننۍ خپرونه کې ولیدونکو لنډې شاندمې ته ځو د امین آباد خپرونه مه هېروئ موږ سره پاتې شي بیا هم ښه راغلاست قدرمندو لیدونکو ژوندو سهار خپرونه ګورئ په ژوندۍ بڼه باندې د ټولو اورېدونکو نه مننه کوو چې خپرونه تر دې دمه پورې ګوري لیدونکو زو د اړیکو برخه ده اړیکې راخلو ستاسو نظرونه ستاسو مشکلات ستاسو ستونزې راخلو تاسو هم کولی شئ راسره اړیکه ونیسئ او خپل نظر راسره په عمومي موضوع کې راسره شریک کړئ مننه کوو د خپل همکار رسول محمد خان نه چې تر دې دمه پورې همکاري کوي د تخنیک په برخه کې د خپل ټول ټیم ګروپ نه ډېره زیاته مننه کوو کله چې تاسو اړیکه نیسئ د راډیو آواز تلویزیون آواز کم کوي تر څو غږ هم په صحیح توګه باندې واورو ډېری اورېدونکي چې موږ سره اړیکه نیسي یا خپل ستونزه خپل مشکل لاسره شریکوي یادونه کوي چې الکوزی صاحب لږ وخت راته ډېر راکوئ نو موږ هم کوښښ دا کوو چې څومره وخت پاتې کیږي ډېری وخت په خپرونه کې میلمانه وي یا هم موضوع ډیره اوږده شي وخت ونیسي بیا هم هغه لس دقیقې پنځلس دقیقې څومره وخت چې پاتې کیږي تاسو ته وخت ځانګړی کړو تر څو ستاسو نظرونه ستاسو ستونزې ستاسو مشکلات په عمومي موضوع کې واورو د ټولو اورېدونکو نه مننه کوو چې د اړیکه نیسئ او خپل نظر راسره په خپرونه کې شریکوئ د بیلابیلو ولایتونو نه د بیلابیلو ځایونو نه اړیکې راځي او بیلابیل نظرونه راسره په خپرونه کې شریکوي کور مو آباد خوشحاله اوسئ چې د ژوندون تلویزیون سره او د ژوندون سهار خپرونه سره دومره مینه محبت لرئ او بیلابیلې خپرونې د ژوندون تلویزیون تاسو ګورئ د ژوندون تلویزیون نه مننه کوو د خپلو لسونو نه ولس د تل آباد او خوشحاله اوسئ وخت مو تاسو لپاره ځانګړی کړی دی او اړیکه به راخلو به ګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دي کوم ځینی د اړیکه نیولې ده و به ګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دي صفر اووه سبعه اووه اویا اته دېرش اته دېرش صفر پنځه ټلیفون شمېره ده اړیکه راخلو السلام علیکم بله السلام علیکم ستاسو اړیکه شته مهرباني خبرې وکړئ څوک له کوم ځینه هلو ښه ځکه یو څو ثانیې وخت پرېږدو درته چې ډېر په زحمتونو مشکلاتو باندې اړیکه روغ کېږي ډېری وخت داسې وخت هم راغلی دی اورېدونکو چې خپرونه ختمه شي پنځه شپېته زنګه هر ورور چې اړیکه نیسي بیا خپرونه کې وخت پاتې نه شي اړیکه بیا پرې شي یا په اړیکو کې څه ستونزه پیدا شي و به ګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دي السلام علیکم الله م آباد لره خوشحاله اوسئ کوم ځای نه مو اړیکه نیولې ده وروره حیدر خان د دیسفز نه مو اړیکه نیولې ده دیسفز کې سال دی ژوند څنګه روان دی مهرباني وروره الحمدلله
الله مباد لرا خوشحاله اوسه چې دا اړیکه مو ونیوله. نظر به مو واورو، څه نظر لرئ را سره شریک یې کړئ په خپرونه کې. نظر را سره شریک کړه، څه مشکل څه ستونزه لرئ را سره شریک یې کړه په خپرونه کې. د ورور اړیکه هم قطع شوه. مخکې مې هم یادونه وکړه قدرمن د اورېدونکو، ډېری وخت چې اورېدونکي یا نوي اورېدونکي وي غواړي چې په خپرونه کې اړیکه ونیسي، نو موږ عمومي موضوع ټاکلی وي. په عمومي موضوع کې را سره خپل نظر را سره شریک کړئ په خپرونه کې. په عمومي موضوع کې بېلابېل نظرونه به اورو، یوازې په توکو باندې نه غږېږو. که موږ د قیمتۍ په اړه باندې وغږېږو، نو ډېری اورېدونکي ولسونه بېلابېل نظرونه لري. نو ښه خبره دا ده چې تاسو په لومړي قدم کې د تلویزیون آواز کم کړئ، تر څو غږ هم په صحیح توګه باندې واورو. په خپرونه کې بېلابېل مطالب لرو، تمثیلي ټوټه، ښاري راپور، خبري راپور، دیپلومې برخه. نو کوښښ دا کوو چې دیپلوما هم تاسو واورئ د ژوندون راډیو نه، او په خپرونه کې شاعران هم ولرو، تر څو ډېری مسافرین چې موږ سره اړیکه نیسي یادونه کوي. چې الکوزی صاحب په خپرونه کې د هېواد نومیالي تکړه شاعران هم په خپرونه کې مېلمانه کوي. موږ هم بېلابېل لویې لویې مشاعرې یا وړې مشاعرې د وتلي شاعرانو جوړو، او د دوی نه هم مننه کوو چې خپل شاعران تشویق کوي او خپل پیغامونه راته پرېږدي په خپرونه کې یادونه کوي. کور مو آباد، خوشحاله اوسئ. قدرمند اوریدونکو، خپرونه په ژوندۍ بڼه باندې ګوري. خپرونه ستاسو خپرونه ده. ټلیفون شمیره 07 او 08 30 30 05. ټلیفون شمیره ده، کولی شئ را سره اړیکه ونیسئ او خپل نظر را سره په خپرونه کې شریک کړئ. وخت مو تاسو لپاره ځانګړی کړی دی. اجی صاحب، من تاسو سعودي عربستان نه پیغام پریښی دی او یادونه یې کړې ده چې ماشاءالله په هېواد کې او د هېواد نه بهر موږ تاسو هغه څوک چې وس توانایي لري تاجران لرو، او هیله مو دا ده چې د خپل ولس سره په هره برخه کې باید همکاري وکړي. که هغه یتیم، مسکین، فقره چې موږ تاسو په ټولنه کې لرو، وایي چې موږ تاسو په اسراف نه کار وانخلو، په بېلابېلو ملکونو کې چې زموږ ستاسو ځوانان ژوند کوي، د خپلو کورنۍ سره دي، پخوا تللي دي، که یو لس شل روپۍ هم دوی وایي چې راټولې کړي، یو یتیم مسکین یا یو خیري بنسټ سره کومک وکړي، او هغه خیري بنسټونه موږ تاسو ګورو چې بېلابېل خیري بنسټونه په بېلابېلو سیمو کې غریب مسکین سره مرسته کوي. په کار هم همدا چې موږ تاسو په ټولنه کې یتیم مسکین له یاده ونه باسو. ډېری اورېدونکي لیدونکي هم په دې نظر هم دي چې کومې مرستې چې بشري مرستې چې کېږي، دا زموږ د درې څلور ورځې هغه مشکل به حل کړي. په کار دا دی چې هغه بنیادي کار وشي، ریمونه جوړ شي په دې وطن کې، فابریکې، لوی لوی فابریکې را جوړ شي، تر څو هم د ځوانانو ته پکې یو زمینه برابره شي. او که چېرته یو لوی فابریکې را جوړېږي، د بسازۍ کار کېږي، که سړکونو باندې کار وي، په ډیمونو باندې کار وي، د اورګاډي پاټلو باندې کار وي، ډېری ورته ولس ورته خوشحاله وي، خوشبینه وي. لکه څنګه چې د قوشتېپې کانال باندې کار شروع دی، او ډېری شرکتونه پکې کار کوي، زمینه به هم د ځوانانو ته مساعده کېږي. او ښه خبره ده که 200 یا 250 روپۍ هم په دې خپل وطن کې په دې آرامه فضا کې پیدا کوو، نو دا به هم د خوشحالۍ زیری وي. نو په کار دا ده چې هغه ځوانان زموږ تاسو د 12 سم سیمنه فارغ دي، پوهنتونونو نه پوهنتون ته کامیاب شوي دي، یا پوهنتونونه وایي یا د پوهنتون نه فارغین دي، دوی ته هم باید په کار دا ده چې زمینه د خیر ورته برابره شي، چې بېلابېلو ځایونو کې کار وکړي، او حق له روزي په دې وطن کې پیدا کړي، تر څو د دې شوق او علاقه ونه کړي چې لاړ شي خارج ته. لکه څنګه چې یو ورور د جمال په نوم باندې، یو ورور د ایران نه اړیکه مو نیولې وه، پیغام یې هم پرېښی دی، مننه ترې کوو. جمال وروره، د تیر شوي اختر مبارکي هم رالېږلې، مننه. کور آباد وایي چې په دې څو ورځو کې، پس البته د ترکیې په سرحد کې ډېری افغانان او د بېلابېلو ملکونو ولسونه چې تګ را تګ لري، په قاچاقي لارو باندې ځي، خپل خوږ ژوند له لاسه ورکړی دی. یعنی تقریبا تر 15 دېرشو یا 16 دېرشو چې د ورور یادونه کړې ده، جمال ورور د ایران نه اړیکه نیولې وه، وایي چې خپل خوږ ژوند له لاسه ورکړی دی. نو ښه خبره دا ده چې باید موږ تاسو ځوانان باید په خپل وطن کې خوندي پاتې شي،
مننه کوم چې تاسو خپل پیغامونه راته پرېږدئ. نو خپه کیږو که یو وګړی هم د خوږ ژوند له لاسه ورکوي، زموږ ټولو لوسونه ورسره خپه وي. السلام علیکم. بله السلام علیکم. الله مباد لره خوشحاله اوسئ. کوم ځای نه مو اړیکه نیولې صاحب؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشې صاحب، کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ راډیو آواز، تلویزیون آواز لږ کم کړئ چې غږم په صحیح توګه باندې واورو. کوم ځای نه مو اړیکه نیولې ورور جانه؟ د ښایسته ارغنداب نه مو اړیکه نیولې. څال دی په ارغنداب کې؟ څال دی ژوند څنګه روان دی؟ دوستان ملګري خپل خپلوان ښه دي؟ الله مباد لره. تاسو ته هم دا تېر شوي اختر هغه چا خبره ګلالۍ او ماشومان سره چې کېنو وي، مونږ خو څوارلس ورځې وي، خوشحالي وي. تل دې زموږ افغانان خوشحاله وي. مبارکي درته ویو. تلویزیون له لارې په بېلابېلو خپرونو کې مو خپلو ولسونو ته او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د لوی اختر د قربانۍ اختر مبارکي ویلې ده. الله مباد لره خوشحاله اوسې. تاسو به هم خپرونې لیدلې وي، مهرباني نظر به مو واورو. څه نظر لرئ په خپرونه کې راسره شریک کړئ. نظر مې دا ده اوس ځوانانو مبارک یو نظر دی، ځوانان څه مشکلات سره مخ دي او کوم مشکلات مخ ته راځي. دا اوس مهرباني وا به ورو وا به ورو مهرباني سه دا اوس فلم تنکي ځوانان دي، خصوصا د ارغنداب ولسوالۍ ځوانان ځکه شوی چې د ځینو مشکلاتو څخه دوی البته ځانونه ځړوي. دا یا د کورنیو مشکلاتو څخه، یا د مصروفي څخه، یا د بېروزګارۍ څخه چې د کار زمینه نه وي ورته برابره. او ډېر ځوانان په وینه مو چې تقریبا د سش کاچ شي تقریبا تر زو کسو څلورو کسو خپل ځانونه وځړوي. د خپګان خبره ده. نو په کار دا ده چې اول موږ تاسو خپل ځان وپیژنو. کله چې خپل ځان سړی وپیژني، داسې یو کار به نه کوي، ځکه چې دا خپل ځان چې یو څوک چاته یو څو لکه روپۍ ورکړي ورته ووایي چې تر مازدیګره پورې به ته ژوندی، نو فکر کوم چې دغه روپۍ به وانخلي. نو ښه خبره دا ده چې موږ تاسو دغه د ځوانانو دغه ذهنیت را جوړ کړو، عامه پوهاوی وکړو، تر څو خدای ناخواسته د داسې د پیښو ښکار نه شي. نو په کار هم دا ده چې زمینه ورته برابره شي، خپل عبادت دې هم کوي تر څو ذهنونه ښه وي، روښانه وي. نو داسې پیښې دې نه وي، آفتونه او مشکلات دې لرې وي، غمونه دې لرې وي دې وطن نه، او الله دې نور هغه وخت نه راولي چې زموږ ستاسو خویندې میندې د خپلو بچو د خپلو ورونو په قبرونو باندې وژاړي. ډېره مننه کوو چې اړیکه مو ونیوله د ښایسته کندهار ارغنداب نه. ډېره زیاته مننه. او تاسو هم عامه پوهاوی کوئ ځوانانو ته چې د ځوانانو هغه ذهنیت را جوړ شي، نشه یي توکو نه باید په امن کې وساتو. ټول ځوانان د افغانستان ټول ځوانان، کوم چې مثال اسلامي امارات موږ تاسو څه موده مخکې چې هغه ځوانان چې په نشه یي توکو باندې روږ دي د پلونو نه راټول کړل، د بېلابېلو ځایونو نه راټول کړل، ډېری ولسونه خوشحاله وو چې ویل نیک اقدام دی. نو موږ باید هم چې په بېلابېلو سیمو کې داسې ناخوالې یا ګورو، یا هم هغه ځوانان چې په نشه یي توکو باندې روږ دي، دې ته باید عامه پوهاوی وشي چې نه په ټولنه باندې بوج وي، نه په کورنۍ بوج وي. یو کس به نشه کوي، د کور ټول وګړي به ورسره په مشکلاتو کې وي، په ستونزو کې وي. ډېره مننه کوو صاحب چې د ارغنداب نه مو ښایسته ارغنداب نه مو اړیکه ونیوله. کور آباد، خوشحاله اوسئ. ډېره زیاته مننه صاحب. ښه وخت درته غواړو. علامه باد لره چې اړیکه نیسئ. ځوانان زموږ ستاسو په دې وطن کې د ملا د تیر حیثیت لري. ځوانان زموږ ستاسو د دې وطن هر یوې وزیر دی، وکیل دی، هر یوې ډاکټر دی، هر یوې پیلوټ دی د دې وطن. نو باید موږ خپل ځوانان ته عامه پوهاوی وکړو. ماشاءالله ښه استعدادونه لرو چې د نړۍ په سطحه داسې استعدادونه نشته دی. وعلیکم السلام. ستړي مشې، ښه راغلاست درته یو. الله دې آباد او خوشحال لره. ښه راغلاست درته وي. مهرباني، څنګه یې؟ ښه دوستان ملګري ښه دي؟ د جګ ماران نه دې اړیکه نیولې ده. څال دی په ښایسته پکتیا کې شملو ولایت کې څال دی. ژوند څنګه روان دی؟
مسخت چې کلاره کلاری ده د خوشحالی خبره ده. مهرباني نظر به مو واورو وروره، څه نظر لري؟ مهرباني بېلابېل نظرونه به په خپرونه کې اوري. الله دې رحم وکړي، الله دې رحم وکړي. ډېره زیاته مننه کوم. موږ خو ویو چې ولس لکه څنګه چې د امن په فضا کې ژوند کوي، په ټول افغانستان کې فقر دې هم الله ورکړي د دې وطن نه، دا چې ټول زموږ استاسو ولسونه هر څه ولري په کور کې، پریمانه غله ولري او پریمانه هر څه ولري. دهقانان مو هم اچھا خبره خوشحاله اوسي چې په هر څه کې، لکه څنګه چې ګورو ډیری وخت بارانونه یا ګلۍ وشي، ډیری بزګران ورونه قپوي یا هم نور مشکلات راشي، مرضونه پر دغه باندې ولګېږي په باغونو باندې. نو ښه خبره دا ده چې موږ تاسو ولسونه په هره برخه کې د خپل ولس سره همکاري وکړو، که هغه د دهقانانو ورونو سره مرسته ده او که یتیم مسکین سره مرسته ده. مننه، مننه صاحب چې اړیکه مو ونیوله. کور آباد، خوشحاله اوسئ، ډیره مننه. ورور یادونه د شبکو وکړله، ډیری ورونه دا څو ورځې چې کېږي اړیکه نیسي، یادونه د شبکو کوي چې مثال کار نه کوي. نو په کار دا ده چې دوی کوم هره شبکه چې دلته په ګران وطن کې فعالیت لري، باید لرو پرتو سیمو ته متوجه شي تر څو زموږ د ولسونو دغه ستونزې حل شي. ډیری وخت وایي چې پایا شته دی ولې کار نه کوي، یا څلور ساعته یا پنځه ساعته چې ورونه موږ سره، البته د دوی خبرې دي زموږ د ولس چې مثال پنځه ساعته شپږ ساعته کار کوي، بیا یا د اتو بجو نه بعد نوي تر سهاره پورې، یا تر د اتو بجو نه بعد فعالیت شروع کوي تر یوولس بجو پورې وي. نو ښه خبره ده چې دې ته هم باید توجه وشي تر څو زموږ د ولسونو ستونزه په خیر سره حل شي. مننه کوو چې اړیکه نیسئ. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. څوک له کوم ځای نه مو اړیکه نیولی صاحب؟ احمد زی صاحب، ښه راغلاست درته ویو. څال دی په ښایسته بغلان کې، څال دی ژوند څنګه روان دی؟ یاران، دوستان، ملګري، خپل خپلوان ښه دي؟ مننه، ژوند دی ورته شکر دی. په بغلان کې هم ژوند ډېر ښکلی روان دی. په دې وکې چې د ټولو افغانانو او د ټولو مسلمانانو ژوند همداسې ښه روان تاسره. کور آباد، علام آباد لره، خوشحاله اوسئ. نظر به مو واورو، بېلابېل نظرونه به تاسو اورئ په عمومي موضوع کې، لکه څنګه چې موږ عمومي موضوع ټاکلی وي. بېلابېلو ولایتونو نه، بېلابېلو ملکونو نه زموږ افغانان ورونه موږ ته خپل پیغامونه، خپل نظرونه شریکوي. بغلان کې څه حال دی؟ ژوند څنګه روان دی؟ مهرباني نظر به مو واورو. بغلان کې هم ژوند متدن دی، مثبت ژوند دی. شکر د نوي حکومت راتګ سره ډېر ښه ژوند ارامه شوی. یوازې زما نظر دا دی چې د نوي ځوانانو لپاره چې هغه ځوانان دي، محصلین دي او اوس وخت کې په درسو باندې مشغوله دي، نو هغه دپاره ډېرې کمې ستونزې، ډېرې غټې ستونزې ښکاري. نو باید هغه دې هغو کمې کمې ستونزې ور حل شي تر څو دغه محصلین وکولی شي په سمه توګه سره درس ووایي. یو غټه ستونزه انټرنیټ لوړې دی. د انټرنیټ لوړې دی نن سبا محصلین وقت له ډېر ستونزو سره مخامخ کړي دي، نو هغه نشي کولی چې دغه کمې انټرنیټي بکسې فعاله کړي او دوی ترې استفاده وکړي. نو که چېرته د انټرنیټ موضوع دوی ته اړ شي، نو یو غټه لاسته راوړنه به د ځوانانو جذبیت کې، د ځوانانو تعلیم ته شوق، د ځوانانو نور جذبیت د تعلیم کولو ته به. کور آباد، علام آباد لره، خوشحاله اوسئ. د یو ځوان په صفت باندې پوښتنه دا ده چې
هغه ځوانانو ته پیغام څه لري؟ ډېری ځوانان موږ تاسو ګورو په ټول افغانستان کې دا د ټکر پیښې ډېرې شوي دي، او هغه ځوانان چې په ډېری په ګرمۍ کې لکه څنګه چې هوا ګرمه ده په ډېری ولایتونو کې ډېری ځوانان چکر لپاره ځي، بیا په سیندونو کې یا په والو کې او په بېلابېلو بندونو کې دوی لامبي، بیا خپل خوږ ژوند هم له لاسه ورکوي. د یو ځوان په صفت باندې څه پیغام لري؟ څه باید وکړي؟ چکر خو ښه ده، باید چکر وکړي، متوسطو سیمو ته لاړ شي، هغو سیمو ته لاړ شي چې دوی خدای نخواسته د ګرمۍ نه نجات ومومي، داسې نه چې مریضان شي. او یو عمومي خواست مې له دې ځوانانو دی چې چکر ته څوک ځي نو هغه دې ترافیکي مسایلو ته ډېر پام وکړي. ترافیکي خپل دغه کم ډریور چې دغه دی ډېر په احتیاط سره د ترافیکي اصولو سره برابر په لاره باندې لاړ شي، تر څو دغه واقع زموږ د مرګ څخه کمې شي. او دغه واقع چې ډېرې غمځپلې دي په تېر اخته په ورځو کښې خو بېشي زیاتې، نو دغه نه موږ تاسې په امان کښې واوسو، تر څو د خپل ژوند د خوښۍ او خوشحالۍ څخه ډک تېر کړو. ډېره مننه صاحب چې د ښایسته بغلان ولایت نه مو اړیکه ونیوله. دا راته وایي چې د خټکیو وخت هم رانږدې دی، نو چا خبره څنګه دهقانان ورونه خوشحاله دي که نه؟ دا راته هم ووایه د بغلان په اړه. بېلابېل د خیره د میوو وخت دی، او په بغلان کې بیا ډېر ښایسته خټکي کېږي، څنګه دهقانان ورونه خوشحاله دي د پلور څخه یې؟ موسم د ښکلو خټکیو هم رارسېدلی دی، او بغلان مرکزي خو مشهوره ترین خټکي لري او ډېر ښایسته ښایسته خټکي لري، نو واقعیت دلته خلک پرې راځي دي، ځکه سږ کال یې کال د خټکیو کال دی، او د خټکیو حاصلات هم ډېر بهتر حاصلات لري. زه تېره ورځې سیمې ته تللی وم، نو واقعیت هغه کروندګر دی خو ډېر خو راځي او خوشحاله و، نو خدای دې وکړي چې بازار یې هم همداسې ښه اوسي او زمونږ دغه کروندګر ټول همداسې خوښ او خوشحاله اوسي، تر څو افغانستان خلک په خپلو پښو او په خپل زیار سره هغه خپله حلاله نفقه پیدا کړي. ډېره مننه صاحب چې اړیکه مو ونیوله. کور آباد، خوشحاله اوسئ چې د ښایسته بغلان نه مو اړیکه ونیوله. ډېره مننه، سلامات اوسئ، خوشحاله اوسئ، او ښه وخت همېشه تاسو هم راته ژوندي اوسئ. مننه بعد اوسه، ډېره زیاته مننه کوو چې اړیکه نیسي او خپل نظر را سره په خپرونه کې شریکوي. 0 7 8 3 8 0 5 ټېلیفون شمېره. ډېری بزګران ورونه چې اړیکه نیسي وایي چې په تېرو وختونو کې یا د جنګ له وجې یا د ناامنۍ له وجې مونږ نشو کولی چې خپلو پټو ته یا خپلو ځمکو ته لاړ شو یا خپلو باغونو ته لاړ شو، خو لله الحمد امن ده، سوله ده، خدای به دا فقر هم ورک کړي د دې وطن نه. ډېری اوس بزګران په کلي کور کې ځمکو ته مخه کړې ده، باغونو ته یې مخه کړې ده، او مننه کوو تل د دوی آباد او خوشحاله اوسي، خو چې یو ښه بازارو ته هم برابر شي، داسې نه چې ارزانه یو څه. وعلیکم السلام. بله بله، سلام علیکم. 0 7 8 3 8 0 5 ټېلیفون شمېره. ډېری بزګران ورونه وایي چې یو څه پلورل کېږي باید یو ښه بازار ورته پیدا شي. دې ته موږ خوشحاله نه شو که یو سبزي موږ تاسو رومیان الو 1.5 روپۍ خلطه وي، دې ته باید خوشحاله نه شو، ځکه چې یو کال زحمت یې ویستی وي په پټیو کې، د ډېری د اوبو سطح ټیټه تللې ده، نو د واټر پمپ په واسطه باندې دوی پټي اوبه کوي. نو ښه خبره دا ده چې باید یو ټاکلې اندازه ورته وټاکل شي چې هم ولسونه خوشحاله وي او هم بزګران ورونه. السلام علیکم. ستړي مه شئ صاحب، کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ مهرباني وروره، نظر به او نظر به مو واورو. څه نظر لري وروره؟ نظر را سره شریکه. قدرمند اورېدونکو، خپرونه ستاسو خپرونه ده په ژوندۍ بڼه باندې اورې ګوري، نو موږ مخکې یادونه وکړه چې د نورو اورېدونکو وخت هم ضایع نه شي، ځکه ډېری اورېدونکي د دې په تمه وي چې په خپرونه کې نظر را سره شریکې. نو نظر خو عمومي موضوع مو ټاکلې ده او بېلابېل نظرونه اورو.
ډیری اوریدونکو کې البته مونږ یې نو اوریدونکو وای چې کله څوک گاڑی کې نسی باید خمو وخت وټاکی که چیرته موقعیت خراب وي نه به ستاسو په خبره پوهیږو نه به مونږ پوهیږو نو ښه خبره دا ده چې په لومړي قدم کې باید تاسو ښه موقعیت وټاکئ تر څو ستاسو غږ په صحیح توګه باندې ټول اورېدونکي واوري 0 77 8 دېرش 8 دېرش 0 15 ټلیفون شماره ده کولی شئ راسره اړیکه ونیسئ او خپل نظر راسره په خپرونه کې شریک کړئ وخت مو تاسو لپاره ځانګړی کړی دی وبه ګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دي او کوم ځینې اړیکه نیولې ده 0 77 8 اویا 8 دېرش 8 دېرش 0 15 ټلیفون شماره ده خپرونه په ژوندۍ بڼه باندې اوري د راډیو نه د راډیو اوریدونکو نه هم مننه کوو چې نظر به راسره شریکوئ په خپرونه کې کور مو آباد خوشحاله اوسئ الو بله الله مباد لره خوشحاله اوسئ کوم ځای نه د اړیکه نیولې ده وروره یحیی خانه مهرباني نظر به مو واورو څه مشکل څه ستونزه لرې وروره کور آباد ډېر زیاته مننه چې نظر مو شریک کړو کور آباد انشاءالله موږ تاسو باید د اسراف نه هم لاس واخلو په هر څه کې که هغه د خوراکي توکي وي او که اوبه وي په خاصه توګه باندې چې ډېر مهم رول لري په ژوند کې که دا اوبه نه وي نو هېڅ به نه وي نو ښه خبره دا ده چې موږ تاسو اسراف ونکړو ډېری وخت ډېری ولایتونه ډېری ولسوالیونه چې لکه څنګه چې پریمانه سیندونه لرو همداسې ډېری ګټه ترې نشو اخیستلی او همداسې روان دي نورو هېوادونو ته نو په کار دا ده چې دا د خپلو اوبو مهارولو کې هم رغنده رول ولوبو لکه څنګه چې په تېرو وختونو کې بېلابېلې پروژې وي د اوبو مهارولو د اوبو د مهارولو د باران د اوبو د مهارولو پروژه وه چې ډېری ځوانانو د غنمو په واسطه باندې دوی ته غنم ورکول کېدل او دوی به کار کوو خو ډېری ولسونه چې ځایي اوسېدونکي وو دوی خندکونه هلته ورته دوی کنل او بیا به دا د باران اوبه به دوی ذخیره کولې ډېری ولسونه بزګران کلیوال ورته ډېر زیات خوشحاله او خوشبوینه ورته د خیر چې داسې پروژې نورې هم د خیره په دې وطن کې را جوړې شي او بل د اوبو سطح هم ټیټه تللې ده ډېری د یو ولسوالۍ نه بل ولسوالۍ د وچکالۍ له امله یو ځي نه بل ځای ته کډن شوي دي نو ښه خبره دا ده چې موږ تاسو راغنده رول ولوبو او اسراف ونکړو خپله په کابل کې هم ډېرې څاګانې وچې وي وعلیکم السلام دا تلویزیون آواز کم کوي صاحب هلو بله سلام علیکم صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله سلام بر شما بر کافی ملت مظلوم افغانستان سلام مبرزه زنده باشین تشکر خدا کنه که یک مزشتر بر کافی ملت افغانستان تبریک میگم با شما هم تبریک باشه الحمدلله که بعد از 250 سال بعد و 45 سال خوری آتش ما ایده در افغانستان تشریف بردیم در فضای امن ملت افغانستان باید قدری نعمت بخواهم و این نظامی که امروز در افغانستان حاکم است این نظام عظیمی ملت است نظام همی یتیما و بیوها و بیدسپای ملت است نشنوید صدای مرا؟ داریم صدای شما را داریم مهربانی زب نظام دینی یتیما و بیوها است و انشالله این نظام تصمیم گرفته که افغانستان از این حال بکشه خداوند بکشه و این نظام انشالله میکشش سر تا سر افغانستان امروز سرکات جور میشه سفرخانه جور میشه در سایه اقتصاد، در سایه زراعت، در سایه نظامی بنان ملت افغانستان همش با هر میاری که هست از الش تا بیابد در رقیب زی نظام ساچه این که ملک اشر کفر برای اشر اصالت برای اشر غاصبین برای اشر وطن فروشا برای اشر کسایی که بنام مقاومت است و بنام داعش است اشر اینا برای این ملت امروز در رقیب نظام 99% ملت در رقیب نظام اقتصاد است ما در تمام افغانستان در مقابل از این نظام اسلامی یا
150 نفر مخالف داریم. یعنی کسایی که داد از مقاومت میزنند، مگر اینا میگن که مقاومت در برابر کی؟ مقاومت در برابر یک نظام اسلامی، مقاومت در برابر یک نظام قرآن، مقاومت در برابر یک نظام مظلومه که از شهدا و یتیما و بی‌سپاهی ملت دفاع میکنند، مقاومت در برابر یک نظامی که به این ملک امنیت آورده است، این ملک از شر غاصبین و فاحش فاضل خلاص کرده است، مقاومت در برابر از اینها، اینا کل جاسوسای بیگانه است، اینا به حساب صداشان از تلویزیونها بلند میشه، از رسانه ها بلند میشه، از تریبیون های خارجی بلند میشه، اینا کل چوچه های استعمار است. یک بار 21 سال افغانستان به آتش کشیدن، امروز باز میخواهند که اونا یک چیز نظام اسلامی باید متوجه باشه، این جدا متوجه باشه و انشاءالله جدا متوجه است که اگر اینا در افغانستان 100 متر زمین افغانستان در اختیار خود قرار بدن، در اوج حکومت اعلان میکنن باز و بازارهایشان اینا رو برسمت پیشنازده باز و باز به نام ملل متحد، به نام این عام در داخل افغانستان قوتها رو اینا دعوت میکنن، افغانستان باز به خون کشیده میشه. جدا ملت افغانستان متوجه باشه، نظام اسلامی در افغانستان متوجه باشه که به اینا یک بلد زمین در افغانستان اجازه نده که اینا به اوج بیرق داشته باشن. و یک حرف دیگه برای نظام امارات باید بشنوه، و لحاظ خدا به خون یتیم و شهید اعتراف پیل کجوی یک بار عفو صادر کردین، قاتلهای ملت عفو کردین. امروز 12 حزب کمونیستی در زمان اشغال تشکیل شد در افغانستان، امروز شما قاتلین ملت 500 قدم انسانی زمین عفو کردین. حتی رئیس الوزرا رو میبینن که بنده های لوت رو به استشال میدن، پاکت های لوت رو به استشال میدن. نکنین به لحاظ خدا، ما اونمو مجاهده که 21 سال 45 سال در مقابل دشمن های اسلام استاد شد، اونمو رو ما هم انجینر میداریم، هم فروفکتور میداریم، هم از اهل مسلک میداریم. شما ببینید امروز امنیتی که در این ملک است، امروز حیثیت که پول افغانی در جهان داره، در 45 سال همی حیثیت داشت. بنابراین من از نظام اسلامی افغانستان خواهش میکنم، الخصوص از وزارت دفاع که وزیر دفاعش یک انسان باشرف است، از او خواهش میکنم، از وزیر داخلیش خواهش میکنم که هم یک انسان مجاهد است، که هیچ چوکههای کمونیست در داخل نظام جای ندهیم که اینا باز پرسونل داره، اینا حزب داره، اینا گروه داره، باز اینا به حساب لانه میکنن، باز دریجه به حساب این ملت مظلوم به قتل میرسانند. شما دیدیم که در مرحله اول مجاهدین هم کرد اینمی صفر یک صفر دو تمامش کمونیستایی بود که اشرف غنی منظمشان کرد به نام صفر یک صفر دو، میرفتن مسلمان ها رو شهید میکردن، مجاهدین شهید میکردن، بازور تکردن امارت منداختن. امروز باز هم میبینون که دروازه ها بر ایشان باز است. نکنین بلیاز خدا، بلیاز قرآن نکنین، قاتلای ملت جای ندین، دروازه ها رو در ایشان باز نکنین. دین روز یک چندان کمونیست به تلویزیون ترو میگه که ما فلانی نفر ماسی ما قید تکشید، فلانی نفر ماسی سیستی ما در روز قید کشید، برو به حیثیت تو امور رو جاده درم بگی دسته دستا با پلتت نفر سچکشتت نفر پیش زن و فرزندش میگیری که دوشایش برسه میگیری چشمایش پلستن میگیری میبینی که پلو گناه اون روزا رو فراموش کردین که امروز یک نفر دان سی ما قید در میگره دو ما قید در میگره. بنابراین از نظام اسلامی خواهش میکنم که تکیشان با خدا باشه، تکیشان با اون ملت مجاهد باشه. این مردم به نام اهل مسلک و اهل به تخصص و اهل به حساب نمیخوام فور فیصور اقتصاددان به داخل ملک جای ندین. اینا کل چوچه های استعمار به استعمار کار میکنه، اینا میخواهند که دیگه باز بلغم گفته این نظام از نتیجه خود برایه، این نظام گوش همه ملت باید باشد. امروز 45 میلیون ملا عمر در رکب این نظام استاد است، کس باستن افغانستان در رکب این نظام استاد است. ما دیگه او غاصبین او وطن فروشها را نمیخواهیم. ما دیگه کسانی که به نام جبهه مقاومت کدام جبهه شما رو خودتان رو میشناسیم، شما خودتان جاسوسای ناتو و امریکا هستید. زنده باشین، تشکر که تماس گرفتین، ډیر زیات مننه کوم چې اړیکنه سی خپل نظر را سره په خبرونه کې شریکوي. 0 و 7 و 8 3 3 0 5 ټلیفون شماره ده، کولای شئ را سره اړیکه ونیسئ او خپل نظر را سره په خبرونه کې شریک کړئ. وخت مو تاسو لپاره ځانګړی کړی دی او موږ د هر چا د نظر قدر کوو، بیلابیل نظرونه په خبرونه کې اورو. په عمومي موضوع کې کولای شئ را سره اړیکه ونیسئ او نظر را سره شریک کړئ. السلام علیکم. بله سلام علیکم، زنده باشین، تشکر. من شما رو
مهرباني صاحب، صدای تندارم از کدام جای به تماس شدین؟ بله بفرمایین، شما تماس گرفتین. خ د ورور اړیکه هم موږ سره وصل و، ډیری اوریدونکي چې موږ سره اړیکه نیسي وایي چې د تخنیکي همکارانو سره دوی اول تماس نیسي بیا به سټوډیو ته. نو ښه خبره دا ده چې ستاسو اړیکه چې راځي ډایرکټ اړیکه زه براخلم، تاسو هم کولی شئ چې کله اړیکه اوکی شي نو سمدستي خبرې کوئ، ځکه ستاسو غږ ټول اوریدونکي د ژوندو سهار د خپرونې له لارې او د تلویزیون له لارې اوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه صاحب، څوک لکم زینه؟ ګل کریم کریمی له خوست. کریمی صاحب ښه راغلاست، درته وی خوست ولایت کې څال دی، ژوند څنګه روان دی؟ مهرباني نظر به مو واوري صاحب. مننه، نظر کوم دغه د خوست د مخنیک نه تر د سیکای په لور پورې تاسو سړک ډېر خراب، کنه ټولو کلیو تاسو سړکونه پاخه دي، خو دغه سړک ډېر خراب دی. کور آباد خوشحاله اوسئ. هغه سرکونه چې پاتې دي بېلابېلو ولایتونو کې او ولسوالیو کې باید دې ته د خیر توجه وشي، په خیر دغه مشکلات حل شي. لکه څنګه چې د وکیل صاحب زاهد هم یو مسیج پیغام پرېښی و، ویل چې د قلعه جبار د سړک یادونه یې وکړه چې د خیر کار په د خیره پیلیږي. دغه شان دې بېلابېلو ولسوالیو کې کلو ته هم د خیر توجه وشي، تر څو دغه د کلونو کلونو راهیسې ډېری داسې سړکونه موږ تاسو لرو چې د کلونو کلونو کې ورته توجه نه ده شوې. چې په کوم سړکونو ته د خیره پاملرنه کېږي، یو به زمینه د ځوانانو ته پکې د کار برابرېږي، هم به د ولسونو د اسودګۍ لپاره یو څه وي. ډېره مننه صاحب، کور آباد خوشحاله اوسئ چې اړیکه مو ونیول. ډېره مننه کوو. 07 اووه اویا اته دېرش اته دېرش 05 ټلیفون شمېره ده. ټول اورېدونکو نه مننه کوو چې بېلابېل نظرونه را سره په عمومي موضوع کې شریکوئ. کله چې یو نیک اقدام واورو چې په کلونو کلونو یو سړک خامه پاتې وي، اوس ورته د خیره توجه کېږي یا کار په پیلېږي، دا یو نیک اقدام دی. مننه کوو د ټولو اورېدونکو نه. السلام علیکم. هلو. وعلیکم السلام. ستړی مشی صاحب، زنده باشین، تشکر. بفرمایین صاحب، از کدام جای به تماس شدین؟ مهربانی. عبدالله جان خوش آمدین. مهربانی صاحب، وقتی کمی حکومت ما دا امی مردم کجا ماش داده، وظیفه داده، هر چیز بند کرده سر مردم، ماشی سرک ندارم، مکتب بند، بنزین بند. خیلی شما را که میخواهی که شما بر مردم دیگه اختاری هم میدین تو ما فلانی را نمیخواهی نی تو برو دمی حکومت یا جایی برو دمی یک اسلام را سکرفته برو پاسیوان برو چی اداره باشی در کدام حکومت قبولت میکنن؟ چرا امی آدم که مسلمان بود حقیقتا نمیگه در یک جلیزون در یک جای نمیگه بسیار مردم مشکلات داره. شما اگه به ادارات دولتی برین بنام پرسیوان تاجه کداره را اصلا کسی ارزش قائل نمیشن. این خو حکومت همه شمول بود. خو تشکر که تماس گرفتین، دیر زیاد مننه. مننه کو چی نظر را سر شریک کوئی. 07 اووه اویا اته دېرش اته دېرش 05 تلیفون شپیره ده. بلاری کرا خلو. السلام علیکم. بلی سلام علیکم. هلو. 07 اووه اویا اته دېرش اته دېرش 05 ټلیفون شمېره ده. کولی شئ راسره اړیکه ونیسئ او خپل نظر راسره په خپرونه کې شریک کړئ. وخت مو تاسو لپاره ځانګړی کړی دی. خپرونه تاسو په ژوندۍ بڼه باندې اورئ. مننه کوو چې اړیکه نیسئ. السلام علیکم. بلې بلې السلام علیکم. اللهم بعد لره خوشحاله اوسئ. کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟
مهرباني وروره. مننه صاحب چې اړیکه مو ونیوله، کور آباد، خوشحاله اوسئ. غږ مو ټولو اورېدونکو واورېد، مننه. کور آباد ته ورور د پکتیا ولایت نه اړیکه ونیوله او د سرکونو یادونه وکړه. ډېری داسې سرکونه شته دی چې بېلابېلو سیمو کې، بېلابېلو ولایتونو کې، ولسوالیو کې، چې تقریبا تر 30 او 40 کلونو پورې هم ورته توجه نه ده شوې. په خیر ورته توجه شي تر څو دا د ولسونو مشکلات هم حل شي او د 8 ساعتو 9 ساعتو لار 2-3 ساعتو ته راشي. السلام علیکم. ستاسو دې هم سهار په خیر وي، خیر اغلاس درته یو صاحب. کوم ځای نه مو اړیکه نیولې، مهرباني. ډېری ورونه یادونه کوي چې پایاګانې هم تیرې شوې دي، ولې برق پکې نشته دی او ډېری د برق ستونزو سره هم لاس او ګرېوان دي. یو ورور مخکې هم خپل پیغام پرېښی او یادونه یې کړې وه. دا خبره تر کوم حده پورې صحیح ده؟ ډېره مننه صاحب چې اړیکه مو ونیوله. د کور آباد خوشحاله اوسئ چې خپله ستونزه او خپل مشکل الله د اجر در کې. ستاسو غږ ټول اورېدونکو هم د راډیو له لارې هم د تلویزیون له لارې واورېده، مننه کوو. کور آباد خوشحاله اوسئ، وخت مو تاسو لپاره ځانګړی کړی، خپرونه ستاسو خپرونه ده. ډېره مننه صاحب چې اړیکه مو ونیوله. ښه وخت ولرئ. کور آباد خوشحاله اوسئ چې اړیکه نیسئ او خپل نظر راسره شریکوئ. قدرمند اورېدونکو د اړیکو برخه هم همدومره وه، مننه کوو چې بېلابېل نظرونه شریکوئ. اخیری اړیکه رالو او به ګورو چې څوک موږ سره په تماس کې دي. السلام علیکم. ستړي مشئ صاحب، ستاسو دې هم سهار نیکمرغه وي. مهرباني صاحب، کوم ځای نه مو اړیکه نیولې؟ او الله دې رحم وکړي. ډېری متقاعدین ورونه موږ سره اړیکه نیسي او یادونه کوي. ډېره مننه صاحب، ستاسو غږ ټول اورېدونکو واورېده. کور آباد خوشحاله اوسئ، ښه وخت درته غواړو. مشر یادونه د متقاعدینو د تقاوت یادونه وکړه چې ډېری اړیکې هر ورځ خامخا پیغامونه د متقاعدینو د تقاوت یادونه کېږي او د شهدا او د معلولینو د تقاوت یا د معاش یادونه کېږي چې تر اوسه پورې مو نه دي اخیستي. د دې په هیله چې په خیر ستونزه حل شي. ډېری دوی هم اقتصادي ستونزو سره لاس او ګرېوان دي او دې په هیله چې په خیر دغه مشکل حل شي او یو زیری راباندې وکړي چې نن مو تقاوت واخیسته. ډېره مننه. کور آباد خوشحاله اوسئ چې اړیکه نیسئ او نظر شریکوئ. د اړیکو برخه هم دومره وه. د ټولو اورېدونکو نه مننه کوو چې اړیکه مو ونیوله. اخري اړیکه بله رالو چې اړیکې هم ډېرې را روانې دي. السلام علیکم. بله، ستړي مشئ صاحب.
الله مباد لره خوشاله اوسه کوم زنه مو اړیکه نیولې سه ا مهرباني نظر به مو وورو څه نظر لري زکه یو ورور مخکې خپل پیغام پریښی و، یادونه وکړه چې ګلالي ماشومان که مدرسې ته ځي یا مکتبونو ته ځي، هغوی هم په ستونزه کې وي دونه په دې لاره کې، د دې پیغام کې چې دا ګلالي ماشومان سپي ونه خوري. ډېره مننه کور ابا، ستاسو غږ ټول اورېدونکو واورېده، باید توجه د خیره وشي. ډېره مننه، ډېره مننه. کور آباد، خوشحاله اوسئ. د اړیکو برخه همدومره وه، مننه کوو چې اړیکه مو ونیوله، بېلابېل نظرونه مو شریک کړل. زو د دیپلومې برخه ګورو، بیا هم موږ سره پاتې شئ.